سلامونه ملګرو، امید چې جوړ او روغ اوسئ. د نن په درس کې به 15 د انګلیسي ژبې بنیادي جملې زده کړو. که تاسې هم غواړئ خپل انګلیسي ژبې ته پرمختګ ورکړئ، نو زموږ سره یو ځای سئ. پرته له ځنډه راځئ چې خپل درس شروع کړو. It doesn't matter. پروا نه لري یا پروا نه کوي. هغه وخت استعمالیږي کوم چې د یو چا څه یو غلطي یا خطا وشي او تاسې ورته وایاستئ پروا نه کوي. It doesn't matter. Plucking flowers are prohibited. د ګلانو شکول منع دی. We both like each other. زموږ د دواړو یو بل سره خوښ دی. What's your phone number? ستا د ټلیفون شمیره څه دی؟ May God bless you. خدای دې په تا ورحمیږي. This is not fair. دا مناسب نه دی یا کافی نه دی. I hate you. ستا څخه مې نفرت کیږي. What's your contact number? د تماس شمیره دې څه دی؟ I talked with him. ما د هغه سره خبرې وکړلې. What do you want to do? ته څه کول غواړې؟ Are you there? آیا ته هلته یې؟ Forget it. هیر یې کړه. It was nice to talk with you. ښه څو چې ستا سره مې خبرې وکړلې. As soon as possible. څومره ژر چې امکان لري هغومره ژر. دا هغه وخت استعمالیږي کوم چې موږ عجله یا ډیر تلوار لرو او یو چا ته وایو چې هر څومره ژر چې امکان لري هغومره ژر دا کار وکړه. As soon as possible. When will you reach? کله به راورسیږي. Call me back. بیرته زنګ راته ووهه. See you. بیا به سره ووینو. دا هغه وخت استعمالیږي کله چې موږ خپل د ملګري سره د خداپاماني کوو. بیا ورته وایو see you. یعنی بیا به سره وینو. The matter is clear. مشکل واضح دی. What did you say? څه دې وویل؟ دا هغه وخت استعمالیږي کله چې څوک یو خبره کوي او موږ وانه ورو. بیا ورته وایو what did you say? څه دې وویله؟ I appreciate it. زه د دا کار ستاینه کوم. How much is that? هغه په څو دی. دا جمله هغه وخت استعمالیږي چې موږ د یو شي د قیمت یا د بیې پوښتنه کوو. How much is that? هغه په څو دی. Be calm. آرام اوسه. دلته L silent دی. Be calm نه ویل کېږي. Be calm. آرام اوسه. What can I do for you? ستاسې لپاره څه کولی شم؟ دا جمله ډیر په هوټلونو او داسې نور ځایونو کې استعمالیږي. کله چې موږ هلته ځو یو کوټه یا یو معلومات غواړو د هغه ځای خدمتګاران موږ ته وایي what can I do for you؟ ستاسې لپاره څه کولی شم؟ بیا موږ ورته وایو چې موږ څه ته ضرورت لرو، څه ته نه لرو، یا څه مشکل لرو، یا څه معلومات غواړو. داسې. I hope you understand. هیله لرم چې پوه سې یا سر خلاص کړې. کله چې څوک موږ ته لارښوونه کوي او وروسته وایي I hope you understand. هیله لرم چې پوه سې. Do you have some money? یو څه پیسې لرې؟ What's the time by your watch? ستا په ساعت کې څو بجې دی؟ Do you need anything? ته کوم څه ته ضرورت لرې؟ I don't know telling a lie. زما درواغ ویل نه دی زده. I invited him to tea. ما دی چای ته دعوت کړل. Don't worry. مه خواشینی کېږه، مه خفه کېږه. دا جمله هغه وخت استعمالیږي کله چې یو څوک د یو شي په باره کې ډیر فکر یا سوچونه کوي. ته ورته وایه چې مه خواشینی کېږه یا مه خفه کېږه، نو ورته وایه don't worry. How are things going? کارونه څنګه پر مخ روان دی؟ What do we call this in English? په انګلیسي ژبه کې دا ته څه وایي؟ This is not a joke. دا مسخره یا ټوکه نه ده. کله چې موږ یو خبره کوو او یو څوک خاندي موږ ورته وایو this is not a joke. دا زما خبره مسخره یا ټوکه نه ده. I hope so. زما هم همدا امید دی. دا جمله د یو چا د خبرې په تاییدولو باندې استعمالیږي. یعنی یو څوک وایي زه امید لرم چې دی په بازي کې یا په مسابقه کې کامیاب شي. ته ورته وایې I hope so. زه هم همدا هیله یا امید لرم. Which date falls on Sunday? په یکشنبه باندې کوم تاریخ راځي؟ Watch out. پام کوه. Do you want to join me? آیا ته غواړې زما سره یو ځای سې؟
I will catch you soon. ډیر ژر به له تا سره وینم. کله چې د ملګري سره د خدای پاماني کوو یا په ټلیفون کې په هر څه ورته وایو بیا به سره وینو یا ډېر ژر به سره وینو. I will catch you soon. بیا به ډېر ژر سره وینو. Don't move. حرکت مه کوه. فلمو کې به مو لیدلی وي کله چې پولیس یو غل یا مجرم نیسي هغه غواړي چې وزغلي یا وتښتي پولیس ورته وایي don't move. حرکت مه کوه که نه دې بیا ولمه. Don't do this. داسې مه کوه. Please be seated. لطفا ناست اوسئ. کله چې یو ځای انتظار کوو په لاوډ سپیکر کې غږ کېږي Please be seated. لطفا ناست اوسئ. Let it be. Let it be یعنی پرېږده چې همداسې اوسي یا هم خپل پر حال یې پرېږده. کله چې یو کوچنی ډېر شوخي یا هم شیطانت کوي موږ غواړو چې هغه راوګرځوو خو یو څوک یا د هغه مور پلار وایي Let it be. پرېږده چې همداسې دي یعنی پرېږده خپل غالمغال دې کوي مشکل نشته. Allow me to introduce myself. اجازه راکړه چې ځان معرفي کړم. What's your problem? مشکل دې څه دی؟ Doesn't matter. پروا نه کوي. It's up to you یا it is up to you. په تا پورې اړه لري. مثلا موږ یو ځای کار کوو هغه صاحبکار ته وایي چې موږ ته څو معاش راکوي هغه وایي It's up to you. وایي په تا پورې اړه لري که ډېر کار وکړې ډېر پیسې که لږ کار وکړې لږ پیسې. It's up to you. I will call you later. زه به وروسته زنګ درته ووهم. I decline that. زه دا ردوم. کله چې یو څوک یو څه زموږ په باره کې وایي موږ هغه څه چم نه یې کړی موږ ورته وایو چې دا خبره ردوم. I decline that. یا هر څه نور د یو شی ردولو ته I decline that. The examination will start on Monday. امتحان به د دوشنبې په ورځ شروع سي. Thank you for inviting us. زموږ د دعوت کولو څخه مننه. Are you coming? آیا ته روان یې؟ Could you stay away from my stuff? کولی سې زما د کارکوونکو څخه لیرې اوسې؟ Yes, by all means. یعنی بلې له هره پلوه یا هم بلې په ټول معنا. څوک پوښتنه کوي زما سره مینه لرې ته وایي Yes, by all means. یعنی و په هره معنا یعنی مینه در سره لرمه. یا هم وایي آماده چې زما سره کومک وکړې ته ورته وایي Yes, by all means. و په هره پلوه یعنی په هره معنا کومک در سره کومه. I have no idea. زه کوم نظریه نه لرم. کله چې ستاسو څخه یو څوک پوښتنه کوي چې ستاسو نظر څه دی دا که چیرې تاسو نظر نه درلودل تاسو وایئ I have no idea. زه کوم نظر نه لرم. I'm feeling tired today. زه نن د ستړیا احساس کوم. How dare you. How dare you یعنی تاسو څنګه جرأت وکړه. Good day to you, sir. ښاغلی ښه ورځ درته غواړم. Why are you upset? ولې خفه یې؟ Follow me. ما تعقیب کړه یا هم زما پسې راځه. U-turn. ستا نوبت دی. He owes the shopkeeper 50 rupees. دی د دکاندار څخه 50 روپۍ پوروړي دي. What a bother. څه یو مزاحم. Do me a favor. یو کار راته وکړه. Have a good trip. ښه سفر ولرې. What do you want from me? زما څخه څه غواړې؟ Come with me. زما سره راځه. What are your likes and dislikes? ستاسې څه خوښ دی او څه مو نه دی خوښ. What are you talking about? د څه شي په باره کې خبرې کوې یا تاسې یا ته د څه شي په باره کې خبرې کوې. What are you talking about? Join me. را سره یو ځای سه. I feel much better. زه ډیر ښه احساس کوم. Do I have to? آیا حتمی ده چې همداسې وکړم؟ کله چې یو څوک تاسو ته لارښوونه کوي چې ته باید داسې وکړې یا داسې وکړې ته پوښتنه کوي آیا حتمی ده چې همداسې وکړم؟ Do I have to? May you succeed. May you be successful. دواړه یو معنا لري. شاید ته بریالی سې. What nonsense. څه بې معنا. کله چې څوک یو عجیبه خبره کوي یا یو عجیبه یو کار کوي ته وایې دا څه بې معنا و. What nonsense. څه بې معنا کار یا څه بې معنا خبره. مننه دوستانو چې تر دې دمه راسره واست. د لا زیاتو لغاتونو او جملو دپاره زموږ چینل سره یو ځای سئ. تر نوې ویډیو تر نوې درس د خدای په امان ښه وخت. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to